जी अस्सलाम वालेकुम څنګه چلې د دې ویډیو کې باندې سوډو کلاسز اپلای کوو سوډو کلاسز څنګه اپلای کیږي او سوډو کلاسز ویسه تا سوډو کلاسز موږ د هر هغه ټیک د پر اپلای کوو د هر هغه الیمنت د پر اپلای کوو چې پاږي کې موږ خپل اکشن پرفارم کوو یا موږ خپل سټیټ په ډیفاین کوو چې کله پاږي باندې یعنی کې فار ایگزامپل یو ټیکست باندې موږ کلیک کوو چې دغه کلر داسې چینج شي یا پاږي باندې ماوس کې دغه کلر چینج شي یا نو سټایلینګ چینج شي نو هغه پر موږ سوډو کلاس اپلای کوو راځو څنګه سوډو کلاسز اپلای کیږي دلته کې خپل بوایلر پلیټ کوډ لیکم ټیک ده او په دې کې وته چې سوډو کلاسز ٹھیک ده او د دې کې وته h2 سوډو کلاسز ٹھیک ده سوډو کلاسز او دا کنټرول s او دا ریفریش سوډو کلاسز بالکل کار کوي ټیک ده اوس د دې کې سوډو کلاس څنګه اپلای کیږي اول خدا خبره زموږ سره سوډو کلاسز دي سلور سوډو کلاسز دي اولنې کلاس ته لینک دی دویم دی اکټیو دی دریم دی وزټډ دی سلورم دی هوور دی ټیک ده په نمبر یې اپلای کوو صحیح ده د ټول نمبر کې جو پدې کې اخلم انکر ټیګ مو غوښتلو د لینک لپاره صحیح ده او پدې کې وته جو انکر ټیګ وته یو لینک ورکوم زه تم چې بي جي ایمیج تلار شه او د تم چې ایمیج فایل صحیح ده اوس دا ایمیج فایل له چې پدې کله جو کلیک کوم نو د به ایمیج تلار شي ایمیج به تاسو ښکار شي دا مې کلیک کوم نو ایمیج تاسو ښکاری ایمیج تلاړو ټیک ده ها و دې چل کوم چې په دې کې سټایل ټیګ اپلای کوم سټایل ټیګ کې او سټایل ټیګ نه بعد خپل سلیکټر راخلم چې کوم انکر ټیګ دی او په دې کې ته زوم چې لینک یعنی په انکر ټیګ باندې ک لینک اپلای شوی صحیح ده نو د دې سټایلینګ داسې کا نو زه ته فی الحال وته چې بیک ګراوند کلر د دې کا یلو د دې بیک ګراوند کلر د څه شو یلو شو ټیک ده ولې یلو شو ځکه چې انکر ټیګ باندې موږ دلته کې لینک ورکړی چې دلته کې دا لینک دی نو د دې بیک ګراوند کلر داسې کا که مونږ بل ټیګ واخلو ډیپ ټیګ واخلو په هغې باندې خو لینک نه اپلای کېږي نو که هغې له مونږ لینک ور هم کو خو هغه به اپلای کېږي به نه ځکه چې هغه هغې کې لینک ورکولی کېږي نه صحیح ده دویم زمونږ سره دی هوور به ورکړم صحیح ده هوور څه ته وایي هوور چې کله زه ورکړم نو چې کله په دې باندې کله ما داسې کېښودلی کېږي او د دې کلر چینج کېږي یا د دې سټایلینګ چینج کېږي که نه نو دغې ته وایي هوور صحیح ده نو دلته کې زه فی الحال ورته بیک ګراوند کلر ورکوم بیک ګراوند کلر او په دې کې ورته ورکوم ګرین مې ورکړلو اوس ورته ګوره چې ماوس پې کله کېدم نو دلته کې کلر چینج شي ماوس چې پې کله کېدم نو زما سره د دې انکر ټیګ چې کوم کلر دی هغه چینج شي صحیح ده دریم زما سره چې کوم دی هغه دی اکټیو دی صحیح ده ایم واخیستلو بیا کولن او بیا ورته چې اکټیو مو واخیستلو او په دې کې ورته بیک ګراوند کلر ورکوم پینک ورته ورکوم صحیح ده پینک مو ورته ورکړلو نو اوس به اکټیو څنګه کار کوي چې کله زه په دې موس کېږم نو ګرین شي خو اکټیو به څنګه کار کوي چې کله کلیک کولی سې چې کله کلیک ونیسم نو دې مطلب دا چې دا اکټیو شو چې کله مې پرېښودو نو دا کلیک شولو نو په کلیک ټیک کې او په اکټیو کې دا ډفرنس دی چونکې کلیک زموږ سره سوډو کلاس نشته دی زموږ سره صرف اکټیو سوډو کلاس دی ټیک ده نو دا چې کله زه په دې باندې داسې کلیک کوم نو دې کلر بالکل چینج شولو صحیح ده ما پرېښود نه دی ٹھیک ده بل زموږ سره سوډو کلاس دی او کولن او دې کې دی ویزیټډ یعنی په دې باندې چې کله کلیک شي او یو فایل ته لاړ شي نو دا به ویزیټډ شي نو مطلب هغه ویزیټ شو یو قسم نه کلیک ورته ویلی شي ټیک ده دله زه بیک ګراوند کلر ورکوم بالکل دا ایک به ورکوم ایک عمر کو د دې کلر اتوماتیک ایک بشو ولي چونکې ما په دې باندې ما وزټ کړی کنه د وزټ کړی او بالکل وزټ کړی څنګه چې کله ما تاسو ته په اول کې تاسو په دې باندې ما کله کلیک کړل او ایمیج ته تلل نو دې مطلب دا چې دا وزټډ شولو کله چې ریفریش ولګم خو د الریډي وزټډ شوی دی صحیح ده د لپاره زه چل کوم یو بل انکر ټیګ اخلم او پاږي کو ته یو بل ایمیج ورکوم بل ایمیج لوګو ډاټ او دې کو ته کوم لوګو مو تر کړل اوس دا وای نه چونکې دام انکر ټیګ دی نه صحیح ده نو په دې باندې کله موس एकदम دبم گرین کیږي ځکه چې انکر ټیګ خود باندې دي زما سره صحیح نه نو وس په دې باندې چې مالا کلیک کړه نه دي کلر الریډي سره یلو دی ولی ځکه چې دې کې کوم لینک چې کوم ما سوډو کلاس اپلای کړی هغه ته مې چې دې بیک ګراوند کلر کا یلو صحیح ده بیا چې کله ماوس په هوور کما نو دا شي زما سره بالکل گرین بیا چې کله اکټیو بری باندې کلیک ونی سم نشي کلیک چې کله مونیو د دې کلر شو پینک صحیح ده او وس کله دا کلیک شي نو دې کلر بسنګ شي دې کلر بالکل ایک واشي صحیح ده ټیک ده لماله کلیک کړه نه دی خو چې کله ما ونیولو او پرې مې ښودلو دې مطلب چې دا کلیک شولو بل فایل ته لاړو چې بل فایل ته لاړو دې مطلب دا چې دا زما څه شو دا وزټډ شو اوس که زه بیک کړم
د دې کلر اتوماتیکلی څه شوی دی اکوا په شان شوی دی صحیح ده نو دا زموږ سره بیسیکلی سوډو کلاسز ول سوډو کلاسز څونه قسمه څونه کلاسز دي زموږ سره لینک دی هور دی ایکټیو دی او ویزیټډ دی بالکل سمپل بالکل آسان امید لرم چې تاسو په دې باندې ښه پوه شوي او که تاسو نه پوه شئ دا ویډیو په دوباره باندې وګورئ او پریکټس ډېر زیات ضروري دی په پروګرامینګ کې پریکټس کول ډېر زیات ضروري دی وداوټ پریکټس تاسو د سره زده کولی نه شئ نو پریکټس ډېر زیات ضروري دی صحیح ده ډېره مننه زما ویډیو کتلو لپاره انشاءالله ملیږو په بل ویډیو کې او السلام علیکم